السلام علیکم زایان خبرې کومه ز په خبر کې پاتې کیږم مختلف یو گروپ ته د فیاض دی د هغه کې جاوید هم سورم دی کنه هغه چې دی د هغه کسان راغلي وو نن زموږ په گروپ باندې حمله کا مانه مانه جامع شو لیزې مکمل بربند کما زما موږ چې اشنغلې تانه ته د سه بخپل لغړ وجود کې زلاړم کنه نو الته کې موږ اویچ اف آی آر کو اف آی آر کو اف آی آر کو الته کې هغه زموږ اف آی آر نه درج کړي صرف روزنام چې موږ تیار کا زما آی جی صاحب دا درخواست دی چې کائنډلی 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 زموږ د اف آی آر واخلې ځکه چې دا گروپ دی خواجه سرا سره ظلم او زیاتی او تشدد کې د هغې خلاف چې موږ اواز اوچتو نو دې موږ سره الټه موږ به مختلف قسم کیسونو کې دی الجاوئ نو تاسو دا ویډیو ضرور ضرور شیئر کړئ د آی جی صاحب ته اور رسیږي بل دا خبره ده چې هغې په یو مورت باندې اف آی آر کړی زموږ په ګرو باندې چې دی هغه کس په چاپونه هغه یو میاشت پهن اف آی آر شوی دی او اوس هغه دې ته دغه والا تاڼې والا خزانه مل کې دا اف آی آر شوی دی نو هغه ایس ایچ او چې دی کنه هغه ته زخکاری نه چې مور د پچا چاکوان والے شي یا ڈاکوان کو ڈاکی کولے شي بل دا خبره ده کنه چې کدا زموږ اف آی آر دی نامو د سی ایم هاوس مخامخ احتجاج کوم نو تاسو ټول پلیز دا ویډیو شیئر کړئ زی وحل یما باندې ویختری ستدی زی اتما وجودی لنکړ ما باندې جامې شلو لې زمان عمر غریب وحل دي کنه نو تاسو مونږ ته دا وای چې مونږ اخر چرته کې زو اخر د دې خلکو نه مونږ چرته خلاص یو کو پلیز زما دا ریکوست دی ګاندی ګاندی خو دې ته وګوره دا زما دا ویډیو شیر کې قسم دې مونږ دې خلکو نه په اور کې ناس یو پلیز دا ویډیو شیر کې زما ګوري وحل دا ما باندې شیشه ماته کا اوم دې په بازار کې مونږ والو مونږ مزه ډنډي راغشتي وي زما دا ریکوست دی تاسو ته پلیز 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 زما هیلپ وکي زموږ هیلپ وکي زموږ د ساتو هیلپ دی لاو نور زو کوم نشي دا یو الله دې هغه دې خلکو ته پریخي او بل دا خبره ده چې پلیز دا ویډیو شیر کړئ او مونږ ته نه تروان یو اته کې هغه زموږ اف آی آر ناخلی اته هغه زموږ اف آی آر ناخلی پلیز تاسو دا ویډیو چې دا کنه دا شیر کې آی جی سیم زما تاسو نه ریکوست دی چې دا خلک مونږ زرا خیر ولې دا سې کوي خو مونږ دا الله مخلوق نه یو پلیز دا څو ګالې په دې باندې اکشن واخلې دا ګروپ دې مونږ سره باقاعده ویډیو سپارت دي دې چې دې خواجه سره اوس سره سزون مو زیاتې کړې دې هغه پر باندې کې په کونه کې ولا مرچ کې اچھے بوتل منډي 30 35 کسان په اچھے هم ولا واه نمبر کې آ ویډیو بس اپلوډ کوم کنا خو ګالې پلیز تاسو زموږ هیلپ وکړي مختلف گروپونه دی پدی پی خبر کی آرمی ته زما دا خواست دی چې هغه په ټیرس باندې اپریشن کوي نو په موږ باندې نه کوي هغه چې کا سام موږ بس راځي موږ مړ کوي دوه نمبر دې مړې شو کنه او دا پوری چې دا هغه ملزمان بهر ګرځي دا پولیسو دا قانون چرته دی دا قانون دا قانون دا دې قانون چې دی کنه یو مورت چې دی هغه اف آی آر کټ کیږي آی پس پولیس راځي او چې په مورت باندې چل کیږي هغه ټیم هغه گروپونه سره ملو شي هغه ته هغه ګروپ نو سره ملو شي پلیز تاسو زما دا خواست ز تاسو د لاس سیمون یې څو خدای ته وګوره چې زما مې ته ټوکی آی جی سي پلیز زما مې ته ټوکی دا یو ورځ نه دا بار بار ورځ دا بار بار ورځ دا یو ورځ نه دا هغه چې دا هغه مراد چې راغلی و هغه چې کوم بوای فرند دی فیاض نوم دی دا هغه مراد چې کشش نوم دی کامران خپل نوم دی پر سره مینا ما په دوه درې کسان نورم وو صحیح دا هغه ما ته ملاسو نه واچول هغه ګورو ته ملاسو واچول په خښتې گزارو نه کړی دي ما سره ویډیو پرته دا زه تا نه زم هغه ویډیو ورونه ما هغه ویډیو چې تاسو زم زم شیر کوم کنه دا زم ما ګورو ته په دې باندې لاسو نو چت کړی دي نور چې خښتې مخ دي په مو باندې او وښته کنه دا دې زم ما ویخته وستې دي زم ما ژلګانی وخلې دي فیاض په ما پسې کسان را لګلو زی وشتم زی مړ کولم فیاض په خپل ما ته ویلی ما به سوال جواب کړی زه تا مړ کوم نه دی پریدم ته د ژلګانو په سایډ ولې درېږي ته د ژلګانو ولې سایډ اخلي بس دا خبره ده یو سورنامی سړی دی سورنامی دا خل شکل دې خلکو ګوري کنه خلک ته نه یریږي صحیح ده هغه ای بال پلازې کې اجراګان پرې نه هو پرې ټول پای په خبر کې اجراګان پرې نه هو هر اجرا سره ظلم زیاتې کوي او دا غي خلاف چې نه نه قدرت ده کنه دا نه نه خلاف اف آی آر درج کوتي دې په چاکوانو باندې والیم نو تاسو اجراګان څو په چاکوانو وخلی شي اجراګان په چاکوانو وخل کې اجراګان بیا ګډي کې ولې بیا خلک په چاکوانو ولې نه وخی تاسو انصاف وکي خندې انصاف تاسو په لازونه کې دې صحیح ده مو خپل ګور کې پارام نه سوچ په د کسان روختو اخر مونږ به چرته دو پخپل کورنو کې مونږ سیف نه یو پخپل ډیرو کې مونږ سیف نه یو چرته لا شو مونږ ته ولاره او هاي تاسو پلیز آی جی سیف ز تاسو نه خواص کوم ما باقي عمران خان چې دی کنه تاسو نه د ریکوست کوم چې کایندلی پلیز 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 زموږ د هیلپ وکي دا ګروپونه باندې په دی باندې اپریشن وکي دا ګروپونه مکمل ختم کې زکه چې اخر فیاض څه شي وی فیاض دونه زوره و
خبر شو چې هغه په اجراګانو باندې خپل حکومت کوي د اجراګانو نه بدتخوري کوي بدتخور دی اجراګانو نه په اجراګانو باندې نه کوي د هغې داسې کار دی چې په سواد کې په چار نوې نسلې بګړاو کړه ورته دا ښایي چې اجراګانو وایي ښه اجراګان ټکوه اجراګان بې زته کوه ویښته ته کټ کوه ویډیوګانې ته کوه دا کار بلا تر کبه پوري کوي او زما واوره ټولو هغه بالکل نہ اڑو Thank you so much.